د کرکټ نړیوال شورا 2023 کال نړیوال جام سیالیو کې لبریالی او غوره سفر ورسته افغان اتلان نن بیرته خپل هیواد ته راستنیږي. افغان ملی لوبډلې وکولای سو چې په دې نړیوال جام کې پاکستان، انګلند، سریلانکا او نیوزیلند لوبډلو ته ماته ورکړي او په لومړي ځل د نړیوال جام سیالیو کې څلور بریاوې ترلاسه کړي، چې په دې سره افغان اتلانو د 2025 کال چمپیونز ټرافي لوبو ته هم کوالیفای او لاره وکړله. دلته د دوی د شراغلاس لپاره ډیر زیات کسان راغلي دي. د افغانستان کرکټ بورډ کارکوونکي دغه ډول مسولین راغلي دي چې د دوی یو غوره هرکلی وکړي په دې هیله چې تر وروستیو لمړ سره ووسي. او دلته د افغان اتلانو سره هم غږیږو، د هغوی خاطرې او د هغوی سره خبرې لرو. دا کابل نړیوال هوایی ډګر د نړیوالو سفرونو د مسافرینو د وتلو لاره ده او تاسو ګورئ چې ډیر زیات کسان راغلي دي د خپلو اتلانو د تشویق، د هغوی د هر کلي لپاره چې تر څو د هغوی یو تود هرکلی وسي او هغوی ته مینه ورکړي. له موږ سره اوسئ، دا او ډیرې نورې ښکلې شیبې د خپلو اتلانو سره وڅارئ او له موږ سره وڅارئ، د هغوی سره به هم خبرې لرو. دلکو تاسو ګورئ چې تنظیمات نیول شوي دي او افغان اتلان به څو شېبو کې راوځي راسي. دلته تاسو ګورئ چې ځوانان راغلي دي او هغوی څخه ګلان ورسره دي. مهرباني ته د نوم راته ووایه، څوک له کومه ځایه څنګه راغلی یې؟ نوم مې نقیب الله ده، د غزني د ولایت یم، له کابل اوسېدونکی یم. چرقمبر اوسېدونکی یم، اوس د خپل ملي اتلانو د ملاتړ لپاره راغلی یم. زه ډېر مینه وال یم د خپل ټیم او ډېره مننه ترې کوو. دا ډېر یو غټ ویاړ دی موږ لپاره. څه احساس لري چې د لومړي ځل لپاره به طبعا هغوی ګورې، د هغوی سره به مخ کېږي او لاس به ورکوې؟ دا ډېر یو د خوشحالۍ احساس ده. موږ دا اول وار د خپل ملي پلیران ګورو او موږ ډېر ورنه خوشحاله یو، دا غټ یو ښه احساس زه کوم. بلې، همداسې ده. د بل ورور سره به هم خبرې کوو. ښه احساس به لري چې افغان اتلان نږدې ګوري او ګلان دې هم تازه ورته راوړي دي. مننه. نوم یې ساخان دی او د غزني ولایت یم. دا موږ اتلان دي او ملي اتلان دي او موږ ډېر ورڅخه منندوی یو. موږ ته ډېرې خوشحالیانې را په نصیب کې، همدوی موږ ته خوشحالیانې راکوي او اولاد یې وځلیږي، اولاد یې ویاړونه راوړي. بلې، همداسې انشاءالله خدای به یې ځلوي هم نور. مهرباني، ته نوم دې راته ووایه، له کومه ځه؟ نوم یې محمد یونس، له کابله یم او زه په دا خاطر راغلی یم چې خپل اتلان تشویق کړم او ډېره مننه چې له پاکستان یې موږ ته لوبه وګټله. د پاکستان یې وګټله، هغه نور یې ګټې نه وې؟ نور ونې، خو موږ ته ډېره په زړه پورې پاکستان لوبه وه. ښه، د چا لوبه درته په زړه پورې وه؟ د کوم لوبغاړي لوبې تاسو لپاره په زړه پورې وې؟ ما ته خو د عظمت لوبه ډېره په زړه پورې ولې سپار د هغو کې خپل اتلي خرولی او عظمت به اوس له نږدې ګورې؟ او انشاءالله. بلې، همداسې ده. نو دوستانو، منتظر دي ټول او هر څه آماده دي. انشاءالله څو شېبو کې افغان اتلان رارسېږي او د هغوی سره هم خبرې لرو. ګلوب دین ډېر شراغلې، په خیر راغلې. ډېر زیات مبارک، کامیاب سفر مو. مننه تاسو ته مبارکي. نه یوازې د مونږ کامیابی ده، مونږ ټول دی ولس دی ملت کامیابی ده او خاص کر دا ټول تاسو همکارانو سومره سي هلې ځلې ګړې دي. دا درې څلور کلو کې دا د غنه ته نتیجه ده. نو ما الحمدلله ډېر دی ویاړ ځای ده، ډېر دی افتخار ځای ده چې نن افغانستان په نړیوال جام کې څلور تاریخي مسابقې ګټي او یو تاریخ جوړوي او دا ورونه سره څومره راغلي دي. سه په دې افتخار راغلي چې د افغانستان نوم لپاره، د افغانستان د ملي کرکټ لپاره، لوبغاړو لپاره، نو ډېر دی ویاړ ځای ده، ډېر افتخار ځای ده. زه بیا ورته خاص مبارکي ټول ته وایم. ډېر زیاته مننه، ډېر زیاته مننه. کور ودان. تاسو ګورئ دوستانو چې افغان اتلان راورسېدل، دلته ډېر زیات راش دی، لوبغاړي هم راورسېدل. خدای چې دوی څوک څوک پیدا کوو، دا به ما پسې راځي. زه یو څوک راګیر کوم او دا سره خبرې وکم. اکرام سړی مسې جوړ، په خیر په خیر. غل ډیر زیات مبارک وي، ډیر مننه. کامیاب سفر ستاسو ټول لپاره. مننه. تاسو ته هم ډیر ډیر مبارک وي، ټول هیوادوال ته مبارک وي. اچھا، یہ ساتھ لري چې خپل هیوادوال ګوري او په دومره لوی کاچ درته راغلي دي. تاسو هر کلی ته نشم ویل دونه خوشاله یم، چې دوی وینم دونه خوشاله دي. نو موږ نور هم تشویقیږو چې خواري وکړو، چې نور هم ډیر خوشاله ان راوړو. ډیر زیات د افغانستان ملي اتلان دلته رسیدلي دي او د دوی تو د هر کلی روان دي.
زه د افغانستان کرکټ بورډ د اجرایوي رئیس ښاغلی نسیب خان سره ولاړ یم. رئیس صاحب ډیر زیات دغه سفر تاسو ته مبارک وي، او فکر کوي چې ستاسو د توقع څخه ډیر لوړ دا اتلان ولوبېدل؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو وطنوالو لیدونکو ته مبارک وي. دا سفر یقینا هم دغه سو چې سره کوم د دوه کاله موږ لوبغاړو دې ته امادګي نیولې وه، سره کوم چې کرکټ بورډ هغه دوی کوچنګ سټاف دی نور کارمندان دي دوی خپله خواري کړې وه. موږ دا تمه درلودله چې نور به مخکې لاړ شو، مخکې به لاړ شو. اشمت راسره ولاړ دی، یو وخت کې دنه چا پوښتنه کړې وه وایي تا په نړیوال جام کې کومې لوبډله ټارګټ کړې دي، او د ده ځواب دا ورته چې زه به د هرې لوبډلې په خلاف ښه لوبه کوم او کوشش به کوم چې ترې وګټم. هلته ما زه د دې خبره ډېر زیات خوشحال شوی وم، خو الحمدلله څنګه چې دوی نړیوال جام ته لاړلې ما به خبرې ورسره کېدې. دوی ځان ته هدف لوړ ټاکلی و، هغه دی چې په هغه کې بریالي راغلم. او هېره دې نه وي چې موږ چمپیونز ټرافي ته هم کوالیفای وکړ د لومړي ځل لپاره، او د لوبغاړو او ستاسو هڅې د ادارې هڅې ډېرې زیاتې د ستایلو په دې جریان کې. بالکل، زه فکر کوم چې موږ د وګو بار نور هم دروند شو. فکر نه کوم چې خلک به نور په دې باندې قناعت وکړي چې یو څو کمزور لوبډلو سره لوبې وګټو او د لویو لوبډلو په خلاف د یوازې مقابله وکړو. موږ د وګو بار دروند شو، موږ به هم دغومره خواري کوو او دې شي ته موږ په مثبت نظر ګورو. لوبغاړي به هم انشاءالله دوی لکه څنګه چې په نړیوال جام کې ځان ته لوړ هدف ټاکلی و، دغسې د روان کال دوی ډېر زیات مصروفه دی، نو د هرې لوبډلې په خلاف چې دوی لوبېږي همدغسې به ځان ته لوړ هدف ټاکي. انشاءالله زه امید لرم چې دا نړیوال جام هغه لوبې وي چې دوی دا زده کړل چې موږ کولای شو، او دې نه وروسته به انشاءالله د دوی هر لوبه د غسوی لکه په نړیوال جام کې وي. ډیره مننه. حشمت ډیر زیات ښه راغلی، او ډیر زیات دا ډیر کامیاب سفر درته مبارک وي د یو لوبډل مشر په توګه باندې. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره زیاته مننه. زه هم ټولو هیوادوالو ته دغه بریاو مبارکي وایم، او خدای دې وکړي چې همدغسې خوشحالیانې تل ولرو. دلته د ولس په لویه کچه درته راغلی دی، د باندې هم درته منتظر دي، او ستاسو تود هرکلی روان دی. بلکل خوشحاله ما چې په دغه سي خوشاله کې ولس را سره ده، او منګه هم پر خپل هاسي وکړلې چې هم دغه هوادوالو ته من خوشحالي ورکو او میچونه ورته وګټو، نو هغه پوره کوشش او الحمدلله نتیجه خوا. ډیره زیاته مننه. د ازمور د شرطلونکي او د شکر کټ یو زیره مو وړاندې کړ. بالکل، دا یو میسج دنیا ته چې په دې ورلد کپ کې موږ ورک شاته باندې ګورو. ان شاء الله مخکې به د دې نم د موږ کوشش زیاتی چې راتلونکي ایونتونو کې موږ خیل سره وړنې ولرو. ډیره زیاته مننه، کامیاب اوسئ. دوستانو موږ ځو، او موټر کې هم لوبغاړو سره اتلانو سره غږیږو. له موږ سره اوسئ، دلته ډیر زیات راشد، ډیر زیات ولسونه راغلي دي د خپل اتلانو د شکر لپاره. دوستانو تاسو ګورئ چې ډیر زیات نندارچان د کابل نړیوال هوایي ډګر ته دلته داخل بیخي راغلي دي د خپلو اتلانو تشویق او هرکلی لپاره. اوس موټر ته اجازه بیخي نه ورکول کیږي چې ولاړ سي، او دلته مخ سیټ کې لوبډل مشر حشمت شهیدی، ورسره خوا کې مې د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې راونډر ګلبدین نایب ناست. ګلبدین، ډیر جالبې شېبې دي. هو، ډیر دی. یعنی دا د وطن مینه د خلکو سره، د لوبغاړو سره، کرکټ سره، نو ډېر واقعیت ډېر دی. زه خو اول وار ده چې خپل کیریر کې ګورم، دا رقم ده چې موټر د پاسه خلک راغلي، نو دا د خلکو مینه ده. نو همدغه دوی دغه مینې همدغه نتیجه ده چې مونږ الحمدلله په دنیا کې، په نړیوال جام کې، دنیا هر میدان کې غټ غټ ټیمو ته ماتې ورکوو. بلکل، د افغانستان د خلکو مینه ده او د ملت مینه ده چې موږ همیشه دوی تشویق کړي وو، هماغه دوی تشویق داسې موږ ته مثبت انرژي راکوي چې بیرته موږ غوښتلی دي چې بدل کې دوی ته موږ یو څه وکړو. نو هر وخت یې موږ تشویق کړي وو، موږ ترې خاصه مننه کوو.
او نن هم تاسو ولیدل چې ډیر زیات خلک راغلي، نو ان شاء الله دوی تشویق سي همداسې جاری، موږ به هم دغسې کوشش کوو چې خوشحالیان یې ورکړو. بله، د ښو بدو ورځو یادونې دې وکړه، او د دې تر څنګ ډېرې جالبې خاطرې به هم لرئ په دې سفر کې، هغه داسې یو شیبه وه هغه چې هېڅ د هېرېدو نه وي. جالبې خاطرې خو ډېرې اوسولې، ډېر مطلب هلکان ټول میچ نه بعد به خوشحاله، خصوصا چې کله پاکستان سره موږ لوبه وه، د هغه نه بعد چې څنګه د هلکانو احساساتو ویډیوګانې راووتلې، تاسې مو ولیده، ټول هېوادوال ولیده، هغه ډېره جالبه ثانیه وه. او بل هغه بله جالبه ثانیه زما لپاره هغه کوچ چې کله ګډ شو، هغه ثانیه وه په زور هم ګډ کړ. او یو بله جالبه خاطره زما لپاره په دې سفر کې دا وه چې کله موږ په دوبۍ کې تمرینات ترسره کوله د میچونو نه مخکې، نو زه لاړم د خپل هوټل نه تقریبا 15 دقیقې ما په ټکسي کې سفر وکړ د ویښتانو جوړولو لپاره، نو بیرته چې زه راتلم تقریبا ما سره 25 دقیقې وخت و، او هلته ولاړو ما ټکسي نه پیدا کېدله. نو خوشبختانه چې هلته نږدې د افغانانو هوټل و، هلته ورغلم تقریبا 15 دقیقې پاتې شولې چې زه باید هوټل ته حاضر وای او د لوبډلې سره یوځای شوی وم. چې کله ورغلم افغانان په ډوډۍ ناست و، چې زه ولیدم ډېره ښه ستړې مسې وکړله او ډېر عزت یې وکړ. ما ورته ویلم بس ستړې مسې پرېږدئ، راځئ دغه د ډیلیوري موټر سایکل یو مال دې ته راځئ، ما ورسوئ چې ما باندې ناوخته د ټکسي نه پیدا کېږي. نو هماغه و چې په زر موټر سایکل چلانده کړه او کېنولم، په 10 دقو کې ورسولم، 15 دقیقې پاتې وې چې بس کالی مالی مې چینج کړه او بس ته راکو شو، مزان مې پریکټس ته حاضر کړ. بله، او د پاکستان پر وړاندې د بریا یادونه مو وکړله، او هلته ستاسو هغه وروستۍ د ګټلو شار چې کله مو ووهه، وروستۍ ناره او هغه تصویر مو ډېر زیات مشهور سو، رسنیو کې ډېر زیات پخش سو. بالکل، د خوشحالي احساس و ډېر زیات، هغه چغه یوازې نه بلکې د ټول ملت چغه وه. او بل د پاکستان سره موږ تقریبا 9 لوبې کړې وې، همدغسې اخري حالت ته تللې وې، او اخري حالت کې به د میچ د موږ نه ووړ. نو په دې ورځ هلکانو هغه پریشر حالت ډېر ښه کنټرول کړ، او تر اخره پورې موږ دغه لوبه پرېنښودله. نتیجه یې دا وه چې موږ هغه لوبه وګټله، او ډېر زیات خوشحاله وم په دې ورځ. دا نو د افغانستان د کرکټ په راتلونکي باندې ستاسو پر لا بریالیتوبونو باندې څومره اغېز کولی سي، دغسې یو کامیابه سفر چې واقعاً هم چا تصور نه سو کوی؟ بالکل مثبت اثر اچوي، ځکه استعداد ته که وګورې د موږ لوبډله، د موږ لوبغاړي چې څومره استعداد لري، هغه د دنیا د غټو لوبډلو سره موږ پرتله کولی شو. که په استعداد اړخ ته وګورې، نو د موږ لوبغاړي لکه څنګه چې د استرالیا هېواد یا د انګلینډ یا د انډیا هېواد استعداد لري، د موږ لوبغاړي هم همدومره استعداد لري. خو موږ ته صرف هغه باور پکارو چې موږ باید یو غټه لوبډله ماته کړو، تر څو هغه باور د ټیم ته رادننه شي. نو کله چې موږ انګلینډ نه اوله لوبه وګټله، نو هغه ډېره مثبته روحیه ټولې لوبډلې ته ورکړله، او د هغه نه بعد بیا پاکستان. نو همدغسې اوورال ټول ټورنمنټ کې موږ ښه لوبه وکړله، که د آسټرېلیا سره وه، که د ساؤت افریقې سره وه، که موږ بایللی هم د موږ تر اخري باله پورې فایټ کړی، د مطلب هغوی ته موږ په اسانه میچ نه ده ورکړی. نو همدغه مومنټم به کوشش کوو چې ساتو، او کوشش به همدغه یي چې دې نه بعد انشاءالله نور خواري زیاته کړو، نور محنت زیات کړو، ځکه توقعات هم د هېوادوالو نور هم زیات شوله، تر څو آینده کې د دې نه نورې ښې لوبې وکړو، نه چې شاته ولاړ شو. بله، او هلته په ډېر لویه کچه باندې مینوال هم درتلل، هند کې هر ایالت کې ملاتړ ته درتلل ستاسو د تشویق لپاره. بالکل، افغانان هم راتلل د تشویق لپاره، محصلینو هلته په هند کې اوسېدلې هغوی به راتلل، او بل د هندوستان هېواد ټول وګړي د هغوی هندوستان والا خلک هغوی ډېر زیات راتلل، او موږ ته هغوی د خپلې لوبډلې نه بعد موږ لوبډلې تشویقولو، موږ ته مینه راکوله، او موږ هم داسې احساس نه ده کړی چې موږ چېرته د وطن نه د باندې لګیا یو لوبه کوو. نو واقعیت تر اخره پورې هغوی موږ ته مینه راکړه د هندوستان خلکو. دوستانو، د پروګرام وروستۍ شیبو ته راغلو،
د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې ستوري راورسېدل او دلته هم کرکټ بورډ داخل کی تاسو ګورئ چې کوچني کوچني لوبغاړي او ماشومان دغه د هر کلی لپاره راغلي دي د افغانستان د نورس کلین لوبډلې راتلونکي ستوري ورته ولاړ دي چې د دوی شهر کلی وکي تو د هر کلی وکي او تاسو ګورئ چې د خو کې اشمات ور سره عبدالرحمن عظمت عمرزی ریاض ور سره فضل حق فاروقی د لوبډلې مدیر زیا نو دغه شبوت خوند واخی د زمرو رسي شي دي دغه راځي په ځای جوړ په خیر تازه تازه سفر دی په خیر څنګه وو سفر دوه درې خبري زو در روز سره ستړي مزه نه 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 اوس نور سفر ډیر زبردست لاره کې لایم کې نشي خبري ګړي هغه ولې کې رواچه ورته سم او دوستانو ریاض د افغانستان ملي لوبلي استوري مهرباني څه احساس ډیر غوړ ارکلی روانو او والا وکړه ډیر زیاته خوشحالي و نو بس د الله دې تل انداز خوشحالي په دې وطن کې فکر دې کوي چې دومره کسان نن در چانه راځي میدان ته او موټر برا کیږي نه نه فکر مې نه خو بس تمام و چې باید راشي ځکه لوی لاس راوړین مدونه ډیر زیاته مننه او زړه دې او د خوات د افغانستان د کرکټ د نونس کلین لوبللی سوري لوبغاړي دي ته دوستانو د نن ورځې پروګرام هم دومره و افغان اتلان نړیوال جام کې لګډون او څلور بریاو څخه ورسته خپل هیواد ته رسنه سو او د 2015 کال چمپینز ټرافي سیالیو ته هم لاره وکړه.